السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو دوستانو ہیرے د شجور او روبس ګران دوستانو لې ویني ویډیو سره د ټیکنیکل پونچن لار حاضر سی ویچ په ویډیو کوم استاسته د دې مبارک معلومات تر کو چې څنګه تاسو خپل فیسبوک آی ډی لپاره یو کلی بایو ګان پیدا کی او لا سره راوړی او خپل فیسبوک آی ډی ګان باندې ودروي نو درنو دوستانو بدا کې بده تاسو ته بایو ګان چې ما پنځه تقریبا شلنې بیوګانې سره ټولې کړي دي نو زه به تاسو ته هغه مکمل په ډسکرپشن کې م واچوم همدارنګه کمنټ کې به واچوم چې بیا تاسو هغه ځای څخه کاپي کولی شئ او هغه بیا به خپل فیسبوک آی ډي باندې درولی شئ. نو درنو دوستانو دغه دي هغه بیوګانې زه به تاسو ته وښیم ډېرې خپلې بیوګانې دي دوستانو دلته تاسو لیدلی شئ. دا دي پنځه ویشت شل دانې دي که ډیسکرپشن کې مو اچوم زه به تاسو ته په خپل ټیلیګرام چینل کې هم واچوم په فیسبوک په واټساپ ګروپ کې به هم درته واچوم چې له هغه ځای څخه بیا تاسو کولی شئ کافي کړئ. نو درنو دوستانو دغه بایوګانې چې ما درولې دي په خپل فیسبوک آی ډي باندې به تاسو ته وښیم چې دا په ډېرې اسانۍ سره به تاسو کولی شئ په خپل فیسبوک آی ډي باندې ودروئ. دا دوستانو دا ډول دا ما پر ودرول په واړم چې دا چینج کوم ته زه به دا ورته چینج کوم تاسو به راسي مثال دار دلته به زه دار اخلاص دوستانو بایو چې تاسو کوم خوښ یې هغه کاپي کړئ دوستانو چې تاسو هغه کاپي کړئ بیا په ډېرې اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې هغه خپل فیسبوک آی ډي باندې ودغه دوستانو زه به دا یوه کاپي کوم تاسو د کلدارې څه کوم نه هم تاسو لپاره کاپي کوم چې تاسو ته طریقه وښیم بیا تاسو کولی شئ په اسانۍ سره هغه کاپي کړئ او خپل فیسبوک آی ډي باندې ودرو. دا دوستانو زه به دا یوه درته کاپي کوم زه به تاسو راسي داسې به کلیک کړو چې یو داسې به راسي چې دا دی اخلو دوستانو دا ځای به تاسو دا کاپي کړئ دا ځای اخلو کله چې تاسو دا کاپي کړو نو دلته په کاپي باندې کلیک وکړئ دا کاپي شو دوستانو اوس راسي څنګه به تاسو په خپل آی ډي درولی دا ډول دلته پر دا بایو باندې کلیک وکړئ ایډیټ بایو نه شته دا کوم مخکې کوم څه چې تاسو کړی دا به مکمله پاکوي دوستانو دلته هم مکمله پاک هغه دلته پیست کړئ دوستانو کوم چې تاسو کاپي کړی هغه به دا دوستانو دلته پر سیو باندې کلیک وکړئ دا دوستانو هغه به یو سی اوس پوره دا ډول را دوستانو تاسو دا د سی اوس دا دوستانو ډېر ښکلي بایوګانې دي دوستانو داسې ډول ډول بایوګانې دارنګه نور معلومات لپاره دوستانو زما ټیکنیکل افغان چینل سره سبسکرایب کړئ دوستانو او په بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ چې تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي دوستانو. ستاسو څخه یوه هیله کوم چې دا چینل سره سبسکرایب کړئ دوستانو. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو سره لایک کړئ. په خدای مو سپارم. الله مو مرسي.